بسم الله الرحمن الرحیم. نبیه مدثر یم د لسم ټولګي د کیمیا مضمون لپاره ستاسو په خدمت کې په تیره ویډیو کې د لسم ټولګي کیمیا مضمون لومړنی لوست موږ د جان دالټن اټومیک تیوری یا د اټومي تیوری په پراختیا کې د جان دالټن اټومي تیوری زده کړله. راځو د لسم ټولګي کیمیا مضمون کې موږ د اټومي تیوری پراختیا په درس کې د دویم علم اټومي تیوری او اټومي ماډل وایو چې د جی جی تامسن په نامه سره یادېږي. تامسن څوک وو؟ د اټومي تیوري پراختیا کې څه رول درلودلی او همدارنګه د تامسن کوم سب اټامیک پارټیکل کشف کړه؟ راځو په دغه لوست کې پر دې ټولو باندې بحث کوو. که چیرې موږ راسو د 2024 څخه د 2024 کال څخه څه شو یو څه شاته ولاړ سو وکم کال ته 1899 کال ته. نو په 1899 کال کې څه شي وسوله او د کیمیا البته د کیمیا د مضمون اړوند او همدارنګه 1899 کال کې چې شي کشف سوله کوم عالم و چې په 1899 کې د سب اټامیک پارټیکلز او اټامیک تیوري په اړه خبرې وکړلې. راځو هغه عالم ته. په 1899 کې د جی جی تامسن په نامه سره یو عالم و چې د څه شي وکړله نیګیټیولی چارج پارټیکلز یې کشف کړله. چې شي کشف کړله نیګیټیولی چارج پارټیکلز یې کشف کړل. نیګیټیولی چارج پارټیکلز معنا دا چې منفي چارج لرونکي ذرې یې کشف کړلې. چې شي کشف کړلې منفي چارج لرونکي ذرې یې کشف کړې. دا منفي چارج لرونکي ذرې په څه شي کې؟ په اټوم کې. په اټوم کې یې نیګیټیولی چارج پارټیکلز یا هم منفي چارج لرونکي ذرې کشف کړلې. د چیش په واسطه سره؟ د کیتود ری میتود په واسطه سره. دا هغه میتود دی د کوم میتود په واسطه سره چې په 1899 کال کې جان جی جی تامسن وکولای سوای چې چیش وکړي چې نیګیټیولی چارج پارټیکلز په اټوم کې کشف کړي. تامسن هغه څوک و چې د لومړي ځل لپاره سب اټامیک پارټیکل کشف کړل او دا خبره یې وکړله چې په اټوم کې یو کوچنی ذرې چې تر اټوم هم کوچنی ذرې دي داسې ذرې په اټوم کې موجود دي چې دا څه رقم چارج لري؟ نیګیټیو چارج لري یا هم منفي چارج لري چې وروسته بیا دغه نیګیټیولی چارج ذرو ته د چیش نوم ورکول سو؟ د الکترون نوم ورکول سو. د ذرو ته د چی نوم ورکول سو؟ د الکترون نوم ورکول سو چې منفي چارج لرونکي ذرې دي. یعنی دغه لومړنی سب اټامیک پارټیکل چې دا د چا په واسطه سره کشف سو؟ دا د جی جی تامسن په واسطه سره کشف سو چې بیا وروسته دغه نیګیټیولی چارج ذرو ته چی ورکول سو؟ د الکترون نوم ورکول سو. او تر ټولو مهمه خبره په دې کې دا چې الکترون لومړنی سب اټامیک پارټیکل دی. لومړنی څه شی دی؟ لومړنی سب اټامیک پارټیکل. سب اټامیک پارټیکل دی چې کشف شوی دی. یعنی د الکترون تر مخه هیڅ سب اټامیک پارټیکلز لکه پروټون او نیوټرون چې و هغه نه و کشف شوی. الکترون لومړنی سب اټامیک پارټیکل و چې د تامسن په واسطه سره د کیتود ری میتود په واسطه څه پوه کشف سو. صحیح په کم کال کې؟ په 1899 کال کې. راځو د تامسن دا خو د تامسن هغه ډیسکوري و د اټوم اړوند. راځو د تامسن اټومي ماډل وایو چې د تامسن په اټومي ماډل کې څه شی شته او د تامسن اټومي ماډل څه ډول دی. لومړی خو ګوري دا خبره مې ولې تر مخه درته وکړه چې الکترون د په واسطه کشف سو ځکه چې د په اټومي ماډل کې بیا د الکترون ځای ښودل شوی دی چې الکترون په اټوم کې چیرې ځای لري، څه رقم دی او جوړښت یې څه ډول دی. دا ټوله د په چیش کې ښودل شوي دي. دا ټوله یې بیا پسې په اټومي ماډل کې کشف سره ښودل شوي دي. لومړنۍ خبره چې تاسو یې باید د اټومي ماډل ته د ورتلو تر مخه په یاد لرئ هغه دا چې جی جی تامسن چې دی هغه نیګیټیولی چارج پارټیکلز په اټوم کې د کیتود ری میتود په واسطه سره کشف کړي دي چې دغه ته بیا وروسته د الکترون نوم ورکول شوی دی او دا هغه اولنی سب اټامیک پارټیکل دی چې څه شوی دی چې کشف شوی دی. راځو د جان دالټن اټامیک ماډل ته. د جان دالټن نه البته د تامسن اټامیک ماډل ته راځو. که چیرې د تامسن اټامیک ماډل ته راسو نو داسې ویلی سو چې په 1904 کال کې په څوم کال کې؟ په 1904 کال کې تامسن خپل اټومي ماډل چې دی په تیوری شکل سره څه پوه کوي؟ وړاندې کوي. په کوم شکل سره؟ په تیوری شکل سره. څنګه؟ Thomson presented the theoretical explanation of atomic model. دغه خپل اټومیک ماډل چې دی په تیوري ډول سره د تشریح کوي. په تیوري ډول سره تشریح کوي. څه ډول یې تشریح کوي؟ چیش پکښې کوي ټوله درته وایم. صحیح دی. لومړی خو دا خبره چې په 1904 میلادي کال کې تامسن چې وکړله خپل اټومي ماډل یې په تیوري شکل سره
تشریح کوي. دویم دا چې په دغه 1904 کال کې چې و یو بل غټه خبره دا و چې هیڅ اټامیک پارټیکلز په دغه وخت کې څه شوي وه نه وه کشف شوي لکه پروټون او نیوټرون. یوازې چې کشف شوی و یوازې الکترون کشف شوی و چې هغه هم چا کشف کړی و؟ هغه هم تامسن کشف کړی و. چا کشف کړی و؟ د تامسن په نامه سره عالم کشف کړی و. صحیح دی. No other subatomic particles like proton and neutron were discovered. دوی څه شوي وه؟ نه وه کشف شوي. صحیح دی. او همدارنګه د چې شو ویله هغه الکترون چې د کشف کړی و د هغه الکترون په اړه د یو خبره هم وکړله. د خپل یو نظر هم د هغه په اړه وړاندې کړي. داسې ویله وای الکترون چې دی هغه به څه رقم وي؟ هغه به 2000 وارې به څه رقم وي؟ کوچنی وي تر مثبتو ذرو. اوس نو تاسو وایاست چې نو مثبتې ذرې کله مثبت چارجونه کله کشف شوي وو خو یوازې منفي چارجونه هغه هم چې تامسن کشف کړي وو. ګورئ دلته خبره څه شي ده. کله چې په یو شي کې کله چې چارجونه عموما څو رقمه چارجونه دي؟ 2 چارجونه دي. یو پازیټیو چارج دی یو نیگیټیو چارج دی. کله چې یو ځای نیگیټیو چارج موجود وي صحیح دی په یو شي کې نیگیټیو چارج موجود وي پر هغه سربیره هغه شی چې وي تا ته برق نه درکوي. یو ځای مثلا په یو شي کې موږ وایو مثلا ټوله مواد چې دی هغه د اټوم څخه جوړ شوي په اټوم کې منفي چارجونه شته. صحیح دی. اوس نو چې ټوله مواد چې منفي چارجونه پکې کې دي نو خو دا هر شي ته چې موږ لاس وروړو باید موږ ته برق راکړي ولې په دې کې خو منفي چارجونه دي دا خو چارج لرونکی دی. دلته چې کله دغه خبره واضح سوله چې منفي چارج شته خو بیا هم ټوله ذرات ټوله مواد چې دي هغه څه رقم دي؟ نیوټرال دي. موږ ته برق نه راکوي. نو د دې خبرې څخه یو بله خبره هم ثابته سوله هغه دا ده چې دا چې مثبت منفي ذرات شته نو د دې په مقابل کې مثبت ذرات هم شته چې هغه مثبتو ذراتو دغه منفي ذرات څه کړي دي؟ خنثی کړي دي. په نتیجه کې ټوله مواد چې دي په نیوټرال حالت کې دي نه مثبت چارج دار دي او نه هم منفي چارج دار دي. صحیح دي. نو تامسن په خپل اټومیک ماډل کې یو بله خبره هم وکړله. البته د ټوله خبرې چې وې د تیوریټیکلي وې ښه چې دا بیا وروسته د ده په دغه کوم اټومیک ماډل چې دی د دې په نیمګړتیاوو کې هم تقریبا شمیرل کیږي. صحیح دی. دوی ویله وای الکترون چې دی هغه 2000 واره کوچنی دی تر مثبتو ذرو. معنی د مثبت چارج چې موږ دې ته اوس وخت کې څه وایو؟ پروټون ورته وایو. تر دغه پروټون دغه الکترون 2000 واره څه رقم دی؟ کوچنی دی. صحیح دی. همدارنګه راځو د تامسن د دې نه مخکې چې موږ د تامسن لیمیټیشن اف تامسن اټومیک ماډل ته راسو یو ور به راسو تامسن اټومیک ماډل ووایو یعنی لږ به یې تشریح کړو چې د خپل اټومیک ماډل کې څه شو ویله کوم شیان پکې کې وه کومې خبرې ده وکړلې. جان دالټن په خپل اټومیک ماډل داسې تشریح کوي چې تاسو فرض کړئ چې مثلا دا چې دی یو سفیر شکل دی. صحیح دی. په دې کې چې شته په دغه کې مثبتي او منفي ذرې شته. دا اټوم داسې تشریح کوي چې اټوم داسې دی لکه مثلا تاسو فرض کړئ چې دا یو ګرد شکل دی کلاود په رقم د کلاودز یا هم د وریځو په رقم دی چې په دغه یو سفیر شکل لري چې په دې کې د وریځو په رقم مثبت او چارجونه شته مثبت او منفي چارجونه شته چې پکې کې دي مثبت او منفي چارجونه په دې کې موجود دي. یعنی اټوم داسې ویلی چې اټوم چې دی هغه یو دا په خپل څه رقم دی دا یو سفیریکل کلاودز ته ورته دی. سفیریکل کلاودز یا هم مثلا موږ دې ته ویلی سو چې مثلا ګردې وریځو ته ورته دی. صحیح دی. چې په دې کې څه شته چې په دې کې مثبت او منفي چارجونه شته. یعنی تاسو فرض کړئ چې دا مثلا چې د کلاود یا د ورځې شکل لري او په دې کې مثبت او منفي چارجونه شته. صحیح دی. اوس دلته موږ دغه الکترونونه چې دي هغه څه رقم دي داسې وایي مثلا دا داسې چې دی د مثال په توګه سره داسې یو شکل دی په دې کې مثلا دا ټول د مثبتو ذرو ډک دی. صحیح دی. او د مثبتو ذرو څخه سره بیا دننه چې دی منفي ذرې دي په دې کې بیا چې دی منفي ذرې چې دغه منفي ذرې چې دي تر د مثبتو ذرو 2000 واره څه رقم دی 2000 واره کوچنی دی. یعنی د دې هغه ماس یا کتله چې تر دې 2000 واره څه رقم ده کمه ده. دا د چی شی د چا اټومي ماډل وو د تامسن اټومي ماډل وو. تامسن د خپل اټومي ماډل کمپیر کړي هم دي د مقایسه کړي هم دي. د چی سره مقایسه کړي دي د واټر میلون سره مقایسه کړي دي د هندوانې سره مقایسه کړي دي. څنګه وای تاسو د هندوانې دغه سره برخه چې ده کومه برخه چې ده
فرض کړئ چې مثلا دا څه شي ده دا مثلا فرض کړئ چې دا یو هندوانه ده صحیح دی په دې کې مثلا د مثال په توګه سره دا یې څه شوله دا یې مثلا د دې هغه سره برخه سوله صحیح دی په دې کې دغه برخه چې ده دغه کومه سره برخه چې ده دا یې د چیش په نامه سره یاد کړه د پازیټیو چارج په نامه سره یاد کړه وای دا تاسو فرض کړئ چې مثبت چارج دی په دغه پازیټیو چارج کې د واټرمیلون یا د هندوانې په دننه کې چې د دې د چیشي وي د خپل دانې وي صحیح دی دا یې د چیش په نامه سره یاد کړله دغه دانې یې په دغه اټوم کې د الکترون په نامه سره یاد کړه د چیش په نامه سره یاد کړه د الکترون یعنی تاسو فرض کړئ چې دا هندوانه چې ده دا چیشي دی دا مثلا اټوم دی صحیح دی په دا هندوانه کې د دې دغه سره برخه چې ده دې ته پازیټیولی چارج پارټیکلز ویل کیږي او په دغه سره برخه کې چې د ننه کومې دانې دي دغه ته څه ویل کیږي دغه ته الکترونز یا منفي چارج لرونکي ذرې ورته ویل کیږي یعنی تامسن د خپل اټومي ماډل چې دی د هندوانې سره یې څه پوکړي مقایسه کوي صحیح دی یا مثلا دا د چیش سره مقایسه کوي د یو کیک سره مقایسه کوي داسې کیک چې په هغه کې کشمش وي مثلا وای تاسو فرض کړئ چې دا مثلا څه شی دی دا مثلا یو کیک دی صحیح دی په دې کیک کې موږ څه شی لرو په دې کې مثلا څه شی شته مثلا په دې کې کشمش شته صحیح دی فرض کړئ چې دا څه شی دی یا هم ممیز لرونکی یا کشمش لرونکی کیک چورته وایي صحیح دی وای تاسو فرض کړئ چې دغه کلاود یا دا ورځ چې ده دا یو اټوم دی په دې کې د دې دغه ټوله شاوخوا برخه چې ده د کیک ټوله شاوخوا برخه چې ده دا پازیټیو چارج لرونکي ذرې دي دا څه شی دی پازیټیو چارج لرونکي ذرې دي یا مثبت چارج لرونکي ذرې دي او په دغه مثبت چارج لرونکو ذرو کې یا د کیک په دا نوره برخه کې چې دا کشمش دی په دې کې چې دا کشمش دی دې ته څه ویل کیږي دې ته الکترونز ویل کیږي یا دې ته بیا الکترونونه وایي معنا دا چې څه ولا پازیټیولی چارج برخه چې د هغه ډیره ده او نیگیټیولی چارج برخه چې د هغه کمه ده دا د چې وو دا د تامسن اټومي ماډل و چې د خپل اټومي ماډل داسې وړاندې کوي چې دا مثلا اټوم چې دی هغه ورځو ته ورته شکل لري سپیریکل شکل لري یا ګرد شکل لري چې په دې کې مثبت او منفي چارجونه شته چې منفي چارجونه چې دی هغه تر مثبت چارجونه 2000 وارې کوچني دي او د خپل اټومي ماډل یې د هندوانې او د چې سره د کشمش لرونکي کیک سره څپو کړئ مقایسه کوي د هندوانې او د دې سره مقایسه کوي چې تاسو یې داسې فرض کړئ چې هندوانه مثلا یو اټوم دی په دې کې دا کومه سره برخه چې ده دا پازیټیو چارج لرونکي ذرې دي په دا سره برخه کې چې دننه کوم دانې دي دغه تاسو فرض کړئ چې دا څه دي منفي چارج لرونکي ذرې دي یا هم الکترونونه دي ولې سره برخه ته پازیټیو وویله په دې خاطر چې ویله مخکې لا چې الکترونونه 2000 وارې تر مثبتو ذرو کوچني دي نو ځکه یې دغه څه په کړله سره مقایسه کړله اوس نو یو بل خبره هم په دې کې واضح کړله هغه دا چې پر دې سربیره چې ټول شان مثبت او منفي چارجونه لري بیا هم ولې دوی چاته برق نه ورکوي لکه مخکې چې مې دا خبره درته واضح کړله جان دالتن په تامسن په خپل تیوری کې دا خبره هم وکړله چې په ټولو اټومونو کې د مثبتو ذرو د څه ذرو د پازیټیولی چارج ذرو یا هم د پروټونونو مقدار چې دی د دې هغه شمیر چې دی هغه سره کم دی هغه شمیر یې مساوي دی د نیگیټیولی چارج ذرو سره یا هم د منفي چارج لرونکو ذرو سره معنا څنګه که چیرې مثلا یو اټوم داسې وي چې 10 دانې مثلا پروټونونه لري مثبت چارج لري نو دی چې لري 10 دانې الکترونونه هم لري چې دغه مثبت او منفي یو بل سره کینسل کوي او په نتیجه کې د اټوم سره کم راځي نیوټرل یا هم بې چارج راځي یا د مواد چې دی هغه سره کم یې خنثی نه مثبت چارج لري او نه منفي چارج لري دا د چې وو دا د تامسن هغه د اټومیک ماډل وو د اټومیک ماډل کمپیریزن وو چې د چې سره د کمپیر کړی وو راځو اوس موږ د اټومیک ماډل نیمګړتیاوې وایو چې په دغه اټومیک ماډل کې کومې نیمګړتیاوې وي چې هغه په اوسني اټومیک ماډل کې نشته راځو لیمیټیشن اف تامسن اټومیک ماډل د لیمیټیشنز څه شو نیمګړتیاوې څه شو د په اټومي ماډل کې څه شي نه ذکر شوی چې هغه په اوس وخت کې شته لومړی خو دا چې lack of nucleus تامسن د نیوکلیس یا د هستې په اړه هیڅ خبره ونه کړه د نو ویل چې
اټوم چې دی هغه څه شي لري هغه هسته هم لري هسته یې د نه کړه کشف چې هسته هم لري په هسته کې چې شي سته څنګه سته هغه ټوله په شیانو په اړه د خبرې ونه کړلې چې د ده څخه وروسته بیا یو بل عالم چې د رادرفورد په نامه سره یادېدی د چی په نامه سره یادېدی د رادرفورد په نامه سره یادېدی هغه عالم بیا د نیوکلیس په اړه خبرې وکړې د دې لپاره تجربه وکړله او نیوکلیس یې هم په هسته کې څه وکړي کشف کړي چې دا په هسته کې یو ډېره کوچنۍ برخه ده دویم دا چې stability of atom د نه وویل دغه اټوم چې دی دغه منفي او مثبت ذرات څنګه یو بل سره نیولي دي د اټوم څنګه ثابت پاتې دی دغه سټیبلیټي د تشریح نه کړله دغه په اړه د خپل معلومات ورته ورنه کړله او بله خبره دا چې د اټومیک ماډل یو غټه نیمګړتیا دا و چې تیوریټیکلي تیوري و ده د په تیوري ډول سره دا ټوله خبرې وکړلې سیدي یعنی هغه کوم ایکسپریمنټل شی نه و پکښې کې په د په چې شي کې په اټومیک ماډل کې او راځو اوس د دې ځانګړتیاوو ته دا خو یې نیمګړتیاوې وي ځینې چې په اوس وخت اټومیک ماډل کې نشته راځو پسې ځینې سیګنیفیکنس ته یې د ده ځینې ځانګړتیاوو ته یې چې کومې ځانګړتیاوې درلودلې اټومیک ماډل یې لومړنۍ ځانګړتیا خو یې دا ده چې existence of electron as a subatomic particle څه شی وکړله الکترون یې کشف کړي الکترون یې کشف کړي لومړنی سب اټامیک پارټیکل یې کشف کړي لومړنی سب اټامیک پارټیکل څه پوکړي تامسن کشف کړي د چی په واسطه سره د کیتود ری ایکسپریمنټ په واسطه سره صحیح دی ګوري دلته په دا ځای کې ورکېږي ما الکترون یې د ایکسپریمنټ په واسطه سره کشف کړي صحیح دی چې کیتود ری ایکسپریمنټ وو خو د خپل ماډل یې په تیوري ډول سره تشریح کړي صحیح دی دویم ځانګړتیا دا و چې first atomic model which proposed the existence of subatomic particle د لومړنۍ خبرې په څیر دا هغه اولنی ماډل و دا خو ګوره دا اوله خبره دویمه خبره جلاوالي په چی کې دي اوله خبره دا چې الکترون یې کشف کړي لومړنی سب اټامیک پارټیکل دویمه خبره چې ده دویمه خبره کې لومړنی اټومیک ماډل د ده و چې په هغه کې سب اټامیک پارټیکل موجود و لومړنی چې شو اټومیک ماډل د چا و د تامسن و چې په هغه کې د سب اټامیک پارټیکلز موجود دي هغه پکښې کې ذکر شوی او دریم دا چې Thomson proved that Dalton is wrong. Thomson دا هم ثابت کړه چې دالتن wrong دی غلط دی. دالتن چې شو ویلی و د ویلی و atom is a very tiny particle which cannot be divided. اټوم چې دی ډېره کوچنۍ ذره ده کوم چې تقسیمیږي نه خو تامسن دغه خبره چیلنج کړله ځکه د سب اټامیک پارټیکل په چی سره په کشف سره دا خبره ته چیلنج ورکړي دا خبره چیلنج کړه چې یا تر اټوم هم کوچنۍ ذرې شته چې خپل اټوم د هغو څخه څه رقم سوی دی جوړ سوی دی چې دغه ذرو ته چې ویل کېږي سب اټامیک پارټیکل ګوري په راتلونکي درسو کې دغه خبره ډیره مهمه ده د سب اټامیک پارټیکل د الکترون کشفېدل صحیح دی چې الکترون چا کشف کړي څنګه یې کشف کړي په کوم کال کې کشف کړي دغه درې خبرې مهمې دي ځکه مخته چې موږ ځو د نورو سب اټامیک پارټیکل کشف وایو چې په هغه کې لومړی د الکترون دا باید زموږ په یاد وي نو بیا مخته ښه په سم ډول سره تللی شو دا و د تامسن اټامیک ماډل د تامسن اټامیک ماډل څخه وروسته بیا رادرفورد اټامیک ماډل دی چې د هغه څخه وروسته بیا ماډرن اټامیک ماډل دی چې ټوله په ترتیب سره موږ وایو د تامسن اټامیک ماډل په خلاصېدلو سره زموږ او ستاسو د دې ویډیو درس هم پر همدې ځای باندې پای ته رسېږي تر بلې ویډیو پورې ښه ورځ او